ژوند کوي. ظفر اقرار صاحب ته به دا کلام ډالۍ کړم، وایي رپېږم حوصله مې نیمه شته او نیمه نشته. رپېږم حوصله مې نیمه شته او نیمه نشته، جنګ وینم خو جذبه مې نیمه شته او نیمه نشته. که ځم بې پښتو کېږم او که نه ځم نو مړ کېږم، دیدن ته اراده مې نیمه شته او نیمه نشته. پټک مازدیګري مې ورته خوله اوبه شوه، مکروهه شوه روژه مې نیمه شته او نیمه نشته. بریال صاحب پټک مازدیګري مې ورته خوله اوبه شوه، مکروهه شوه روژه مې نیمه شته او نیمه نشته. تپوس د چا نه مه کوم دا به زما کور وي، بهر یوه تنبۍ نیمه شته او نیمه تپوس د چا نه مه کوم دا به زما کور وي، بهر یوه تنبۍ نیمه شته او نیمه نشته. لیوانو نه خدای بچ که په شنه منډه کور ته راغله، د لور سره لوپټه مې نیمه شته او نیمه نشته. لیوانو نه خدای بچ کړه په شنه منډه کور ته راغله، د لور سره لوپټه مې نیمه شته او نیمه نشته. را پټه شه یا پټه شه یا ټوله راښکاره شه په یو لور شه، یا پټه شه یا ټوله راښکاره شه په یو لور شه. کافر شوم عقیده مې نیمه شته او نیمه نشته. او علاج که د ګردو کوئ زمونږ وطن ته راشئ، علاج که د ګردو کوئ زمونږ وطن ته راشئ، یوه شته او یوه مې نیمه شته او نیمه نشته. همدغه خو یوه مې نیمه شته او نیمه نشته. همدغه خو زما د جذباتي سجدو ثبوت دی، شلېدلې مسله مې نیمه شته او نیمه نشته. او ما داسې رانږدې کو په مستۍ جانان سینې ته، قسم دی چې سینه مې نیمه شته او نیمه نشته. همدا خو یې دلیل دی چې زه چپ نه پاتې کېږم، دا وینې نه چې خوله مې نیمه شته او نیمه نشته. همدا خو یې دلیل دی چې زه چپ نه پاتې کېږم، دا وینې نه چې خوله مې نیمه شته او نیمه نشته. او منظره د پښتون وطن سیلاب هم زورور دی، زه بچ شم خو ګوټه مې نیمه شته او نیمه نشته. ډېره مننه جي. کنځلې مه کوه، تهمت او بهتان مه یو کوه، صحیح شوه نه به راځم، ځمکه اسمان مه یو کوه. چرته د خاورې د وجود ښکلا او چرته هوري جوش ته منم مولا خو ګرانه ورځان مه یو کوه. ریبار د روغې په نیت ځي راځي په منځ کې زمونږ، هغه ته ووایه چې اور او باران مه یو کوه. د لاس ویګاس تعریف کوه خو ځان ته حد وټاکه، دومره خو هم نه د انجیل او قرآن مه یو کوه. ناسې هزار خو زه پیدا یم چې غلطي به کوم، او جی انسان یم فرښته او انسان مه یو کوه. کابل کو وران دی په آباد پیرس نه ورکوم، دومره خوړون نه یې ګلشن او ډیران مه یو کوه. او زه د خوشحال بچې او تا ته د پلار نوم نه درځي، زه چېرته رستو کښېنه ما سره ځان مه یو کوه. او ښه درته پته ده چې ستا ګټې ته نه کښېنم، هسې رسمان را سره ګټه تاوان مه یو کوه. او زه لکه تکه زیړه پاڼه هغه سره قدرتي، خدایه جدا خو پیتل او مرجان مه یو کوه. او که دا یو څو کسه جنت ته ځي نو بیا خو ربه پاس په جنت کې هم منظر او جانان مه یو کوه. بس اخري کلام و منظر صاحب تم ستړی ښه جي. وای د چا لحاظ سلیمان قتال را سره ناست دی، دا کلام به تر ډالۍ کوم اخري کلام دی. وای بولا ده نه ير دی بیا به ګیلې کوي. بل کلام هغه ډالۍ کوم د چا لحاظ د سترګو هم ساته، د چا هم اوره، د چا لحاظ د سترګو هم ساته، د چا هم اوره. ژوند دی د زړه خبرې هم منه زما هم اوره. د خپل زلزل بنګړو په شړنګار هم ګډېږه، خو د فرصت وخت کې د بل د زړه درزا هم اوره. ژوند کې د هرې تجربې نه خپل شعور تېروه، لږ د ساقي هم اوره، لږ د مولا هم اوره. ګولۍ جاري ساته چې درته د ټکور ورکوي، خو دې سره سره د شپې هارون باچا هم اوره. ګولۍ جاري ساته چې درته د ټکور ورکوي، خو دې سره سره د شپې هارون باچا هم اوره. خلک خوشحاله هم شته منم خو خلک سوي هم شته، سندرې اوره خو سندرو کې غوغا هم اوره. سر خوځوه د هر یو سوال جواب سفرز نه دی، زره ژوند لاره وهه دا هم اوره، دا هم اوره. غلطي کوه چې در معلوم شي د توبې اهمیت، لږ د روا پیژنګلو ته ناروا هم اوره. غلطي کوه چې در معلوم شي د توبې اهمیت، لږ د روا پیژنګلو ته ناروا هم اوره. د وخت موسی شه هر یو غرب کوهی تور شي درته، الله بستا اوري او ته بیا د الله هم اوره. او د ملک منصف ستا قانون د سوشتمنو نه دی، د اوږو توګو مزدورانو التجا هم اوره. او بل د هیچا غزل کې ستا د حسن قدر نشته، خو د منظر غزل خو بیا هم اوره، بیا هم اوره. حبیب الله فرید زمونږ یو ډېر ښه ملګری دی په پېښور کې، سیف الله، او هغه د هغه ورور دی. دا کلام به هغې ته ډالۍ کوم. وایي انتقام اخلي هر ارمان صرف زمونږ نه ولي، انتقام اخلي هر ارمان صرف زمونږ نه ولي. اکثر بې لارې شي جانان
صرف زمونږ نه ولې او چا چې ځنګلې پرې کولې هغه یې نن هم بچتي سیلاب وړي د کور سامان صرف زمونږ نه ولې چا چې ځنګلې پرې کولې هغه یې نن هم بچتي سیلاب وړي د کور سامان ښه ستاسو قانون جوړې په غټو خلکو نه دی لاګو اخلي د هر جرم تاوان صرف زمونږ نه ولې او سر کې د لاس ووهي خپل ښکران دې هم وویني جوړوي خلک انسانان صرف زمونږ نه ولې او تا نه په څه راضي دی ته هم خپل دلیل وړاندې کړه تا نه په څه راضي دی ته هم خپل دلیل وړاندې کړه ناراضه شوی دی رحمان صرف زمونږ نه ولې خلکو خو وګرځول مونږ خو صرف ګورو ورته سوځي مالت کې رقیبان صرف زمونږ نه ولې او مونږ خو یې هرې ناروا ته هم روا ویلي ده مرور شوي دي خدایان صرف زمونږ نه ولې خلکو ګیدړ نه زمری جوړ کو اوسې ورځ نمانځي نو دا هېرېږي بادشاه خان صرف زمونږ نه ولې او خلک په مونږ ولې هر څه د حد نه ګران خرڅوي خلک هر څه غواړي ارزان صرف زمونږ نه ولې او منظره هېڅ چاته هم نه ښکاري بربنډه ګري جوړ شي د هر اخبار بیان صرف زمونږ نه ولې ډېره مننه